د تیر تاریخ ته مراجعه کوي، زموږ د دنه هیله ده چې هغه تاریخ ته هم مراجعه وکړي چې په هغې کې د میخکوبي زما ورق سمورده استیلاګانې زما په تاریخ کې ثبت شولې. هغه چې د ښځو حیثیت ته یې په سپکه سترګه وکتل، هغه چې زما د ښځو اندامونه یې غورڅ کړل، هغې ته د مراجعه وکړي او هغه تاریخ دې هم په نظر کې ونیسي.